بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نن چې کوم ویډیو دا اغاز زمنګ د نیلم ګل په اړه کې دا راځي د نیلم ګل خاوند دغه اړه کې څه خبرې کوي نو تاسو ټول یو په شریکه باندې واورئ. السلام علیکم څنګه روان خو دې څنګه دې څنګه یې لم خوشاله وبدلره نراتم کنه نراتلم کنه وړیر مجبور شوم لې فراغه ما دا نیلم چې کوم ویډیو کړی دا خدای قرآن ته ورته په خپل باور ما کوي خدا سپیشې وې دا کله یو بسین خلی کله بل بسین خلی اوسې دروغ وای چې ما بس مراد کوټ راغلی چې مراد والے مرور مواله ما زمان اندرې مدوې مرزه ز کلام کې ما کلام ته راغلم کلام ته تل په کنه شپې دي خدای رسول الله ورته په خپل باور ما کوي ما ډب پورې کوم ته خبرې مو به ګناه به ختم نشي نه زلې ابن راتلم غوډر مجبور شوم ما دا په مردان کې اوسېږي زما د غونډو اسې جوګانو ډسپیان دي اسپیان ته چې کوم د پولیس مشران دي غونډه زما ریکوست دی اف آی آر وانلې ټیک شو د دې نه په خپل عزت څخه کار شنه نه بل په عزت څخه کار شنه په جنې زر له منشي ما د خدای رسول لپاره موږ پرېدا ډېر مجبور کوم ځکه لپاره ما موږ پرېدا بس پرېدا خپل عزت هم پرېدا او ته خزوي ما بل واده کول غوته خزوي غوته خزوي او ته خبره به دی چته هم جنې مکه غلط کارونه مکه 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 تا ما خبره منله ته ډېر مجبور کوم ځکه واده وکاو ټیک شو زماره مردان غونډې چې جوګانو ډیسپلین او اسپین ته دار وکستې د خدای رسول لپاره دی پیر مالې ته دونه بغیرت نه چې ما فور مو به رول منل ترازی او دابل توقع موږ به شرمې ځکه کلام کې مې دا ګورم ما ما سره ریشم ده ریشم ده ما سره خپل وړاندارم ده ریشم سره ده او چې دا ما والی لګنه ته دې کور کې کیمرې لګې دي کور کې کیمرې لګې دي کیمرې ا پولیس وایي په تلور شي کیمرې سپوتې ګوري ریشم دې سو وایي خدا اسلام علیکم سنگ مینوارو سے سنگ چتا سو دادا وی دا سی دی مون نن دې مون سره مون کالم ترا غلو زما خپل خو د خو سپې کې جوړ شي وی دا زما خپل کاون پس لګیا دا کله دې کله سوي کله سوي په پدې کې زی نو مراد په دې باندې خزه کوله دا دې زړه دا غینو واته کاله کښ نه ما خپل خو خپل کاون نا ټیم کړي دې خو پدې کې زی نشته کنه په دې کې زی نو دې په دا کارونه کول کله کله سوي کله سوي زمون په کور کې واته کیمرې لګیدلې په وی دا دې ماته خو چې مونږ دې کړ کله تلو کله دا مونږ وهلې دا نو زبو يم او زما خوان دې بیا جیل تکي مراد دې بیا جیل تکي خو دې کې چیرې مونږ ته هیڅ قصور هم نشته مو خو نن دې مور زم کاله د چکل راغلې مونږ ته خپل انجوي کوا دا زما روندار دا او دا نر دا پښتنه دا خپل کور دې کړې خپل خوان ته خبر خوان ویلې او دې ټول مرزما خبره نه منلې په جنې صحیح شه صحیح شه صحیح شه دې زمانه منله ډېر مجبور کما وادو کو نور مشر نو خور به جنې نو مور به جنې به زه ته خزه ځان په خپل شرمې زما سم نشو کو ځان په خپل شرمې او زلې ونیم ته ځان شرم دل درن تا وخمه زلې ونیم ما دماغ کار نه کوي ته په خپل به زه ته خزه په شرم زکار نشته زما غوندرو ها مدراو دې ټیټن نو مګو خا دې ټیټن نو موږ ځاله کوو دا درامي مې بل چته خایا دا مسافر دوه کومه دا مسافر له بيسي مخره خدای قران ته وګوره دربان غوند دوه کړي چا ته بچا شو چا ته بخندا شو چا په مخره باندې کې سب کله په بخو باندې په لسترو لګي ته شرمېږي نه خدای دې بيخو مسا دې رسول الله پر ځان مشرموا زما غوند رونو دا خو یې په خپل باندې باور نه کوي ها ازمانه مردان خو په خبر کوم یې چې جوګان دې سپینه غوند مې ریکوست یې ورونه نن خبرې مونږ لګې ما ټیک شو دې په خپل بیري باور کوي مورونو ټیک شو دا ما باندې څنګه زلې په دټلم نه کوټه مجبور شوم زه خپل کلام کوم دا وړم راوسی چکر لراغلی ما یې نه مې خپل ژوندۍ دا پرې بس ما پرې خپل ژوندۍ پرې دا من شرموم ما ته تا باندې نو ځان شرموم نه ته به عزت خزه به عزت نه خور به جن نه مور به جن نه قلب عزت کې تاله کومه شرم پکای ته بار بار ما مسعود کړه راغله مړی شرم ده شرم پکای شرم مو پدې خپلې خو ما ته پرې خو یې خپلې خراب ده ما ته پرې ملګرو دا کلیپ چې کم تاسو واوریدو نو د مراد حقیقت هم واوریدو دا نیمګل چې سوي نو دا ټول دروغ وي دا اسی په مراد باندې الزام لګی
ملګرو کو دا ویډیو مخه شوی نی ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ وس مال اجازه ترا کړئ د نیکسټ ویډیو د فارا د لوی الله پامان.